د خغلی اجمیر جهان خلیل صاحب یو پرمانی شعر عقوبت لخپل ځان شي جدا پرستار چې تیار شي درنا کړی په مخې اویزانې دوه کمسۍ کړه سپوږمۍ د چینارونو مینځ کې تا له وجدان مې نزول شي په سخن که شبنم په ګل وریږي لسما چې کتاب در نکړي ورکه زندگی چې کتاب در نکړي ورکه زندگی بیا یې وګوره په زړونو کې آشنا نن دې بیا په مدو جزر سمندر په سینه کې مې مستی ده په نسا تر لا ورسی چې عقل شي پخته دروازه د زړه شي خلاصه په الله عجیبه ده زما لار عجب جهان سر راه رو دی زما زړه دی رهنما